بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم وسوق دلوي ظالم ممن داغ چانا ذکر بآیات ربه چه نصیحت وکړی هغه ته په آیاتونو در خپل باندې بیان کړی هغه ته آیاتونه در خپل ثم اغرض عنها بیا مخړی د دینا انا من المجرمین منتقمون یقینا منگا د مجرمانو نا بدل غستون کیو ولقد آتینا موسی الکتاب تاکی سرا ورکڑو منگا موسی علیہ السلام لکتاب فلا تکن فی مریت مکی گت بشک من لقائه د ملاوی دود دی کتابنا تا سرام وجعلنا وگرزولو منگ دی لرا ودن ہدایت لبنی اسرائیل د پارد بنی اسرائیلو وجعلنا منهم ائمة یادونا او گرزولیو منگا د دینا مشران چه بیان بے کو بے امرنا پا حکم زمنگ باندے لما صبروا کلا چه دی کلک شو وکانو بی آیاتنا یوقنون او دی پایاتنو زمنگ باندے یقین کون کی ان ربکا یقینا ربستا یفصل بینهم بیسلبو کی پمنز دی کی یوم القیامت پرزد قیامت فیما فاغس کی کانو چودی فی باغی کی یختلفون اختلاف کون کی